دا اصلي پارمیزان پنیر پارمیجانو ریجانو دی چې د ایتالیې په یو ځانګړي سیمه کې جوړیږي په نور ځای کې نقل جوړیږي تر مېرمنې وروسته چې کوم څه راباندې ګران دی هغه همدا پنیر دی دا ټول د لاس کار دی اسنسیاله څه شی پارمیزان دومره ځانګړی کوي او دا څرنګه جوړیږي د ایتالیا د شمال په یوازې یو ځانګړې سیمه کې د پرمیجانو ریجانو د جوړولو اجازه شته چې د ورکوونکي غواوی یوازې ځانګړې پروړ او واخه خوري د پامیزان د اصولو پر اساس د سیلو خواړه او د حیواني موادو جوړ خواړه منی دي د گراتسیانو پوګیلوس د پنیر لپاره شیدې پر نورو سربیره د مودینا سیمې د دې نادر نسل لسپینو غواو څخه راځي دا یو ویا کلن د اپنین غره لړۍ په درو کې د پنیر مشارکتي شرکت مشر دی چې عضوي یا طبي پامیزان جوړوي له زرو کلونو راهیسې دې سیمې د اقلیم هوا او اوبو ځانګړي شرایط په ځای ساتلی دي ټول چاپیریال یې دا کار کړی دا موږ ته د دې زمینه هم برابروي چې طبیعي پنیر جوړ کړو په دې کې یوازې اومه شودې کاریږي چې د مسو په لوښو کې په کرار کرار ګرمیږي بیا پکې تومنه او د پوڅې خمیره چې د خوسي د معدې یو انزایم دی ور اضافه کیږي چې دا د شیدو دورانېدو لامل کیږي په اصطلاح د پنیر د چاڼې په مرسته ټینګې شوي شودې لړل کیږي دا باید په هیڅ صورت هم ډیرې ګرمې نشي سړی باید جزئیاتو ته متوجه اوسي همدا یې راز دی موږ احساسوو کله چې شیدې ټینګې سوي وي تر ګرمولو وروسته شکل نیسي د یو کیلو پنیر لپاره 15 لیتره شیدې پکار وي د کتان په یوه ټوکر کې دا 80 کیلو پیړه له لوښي راایستل کیږي او بیا په دوو برخو ویشل کیږي دا موږ غبرګولي بولو ځکه له دې څخه موږ د پارمیزان پنیر دوه ډوډې یا چکۍ جوړوو دا په قالب کې تخته کیږي او د پارمیزان د تجاري ائتلاف نښه پرې لګول کیږي چې په منظم ډول د پنیر کیفیت ارزوي په دې مرحله کې لا پنیر هغه چاپ ترلاسه کوي چې پر مټ یې سړی اصلي پارمیزان پیژندلی شي دا یې د پیژندګلوۍ علامت دی چې پنیر د تل لپاره په نښه کوي په آخر کې پنیر په مالګینو اوبو کې ایښول کیږي چې نم یې جذب کړي پنیر په دې مالګینو اوبو کې شل ورځې کیښودل کیږي خو دا شپږ اووه میاشتې دوام کوي څو مالګه د پنیر دننه برخې ته ورسیږي لږ تر لږه 12 میاشتې دا په سترو خونو کې ساتل کیږي څو ورسیږي په ښه توګه د رسېدو لپاره په منظم ډول څرخول کیږي او برس کیږي د پنیر د هرې ټوټې کیفیت په جلا ډول ارزول کیږي د ځانګړي څټک په مرسته په ټک ټک کولو سره سړی اوري چې آیا دننه خو پکې خالیګاوې او درزونه نشته دي یوازې هغه چکۍ د اصلي پارمیجانو ریجانو لیبل ترلاسه کوي چې له ارزونې بریالی ووځي